په کندهار کې د پنبې حاصلات ډیر سوي دي. د کندهار کرهنې ریاست مسؤلینو په خبره د کوکنارو نورو ټولو نشي توکو د کرکلي د منع په اړه د علي قدر امیر المؤمنین له فرمان سره سم سږ کال په کندهار کې پر 1200 هکټاره مځکه پنبه کرل سوې ده چې تیر کال په پرتله 10% زیاتوالی ښیي. په ورته وخت کې د کندهار د صنایعو معدنو خونی چارواکي بیا په کندهار کې د پنبو د ښه پروسس لپاره د څلورویشت فعاله پاپریکو خبر ورکوي. له هغه وروسته چې علي قدر امیر المؤمنین شیخ صاحب حفظه الله د یوه ځانګړي فرمان له مخې په ټول هیواد کې د کوکنارو بونګ پر کښت بندیز ولګاوه، د نورو ولایتو تر څنګ په کندهار کې هم کروندګرو نورو کښتونو ته مخه کړې. په کندهار کې یو شمېر بزګرانو او کروندګرو د افغانستان ملي راډیو تلویزیون سره په مرکو کښې د کوکنارو د کښت په بندېدو خوښي څرګنده کړې. د دوی په خبره له هغه وروسته چې کوکنارو کښت بند سوی د کروندګرو و نورو کښتونو ته په خاص توګه پنبې کښت ته لیوالتیا ډېره سوې. زما نوم حاجي ګل محمد دی. نو سرکند پنبه کوي، دا کوکنارو بس ښه دی، حلال کښت دی. نو خلک مونه په دغه کېږي، پخته کېږي په دغه ریونو په دغه بلاو بتره چې په افغانستان کې دغه کېږي. نو دا ډېر ضرر رسوي دا انسانانو خلکو دغه دا ریون څه جوړېږي. نو دا حلاله خواري ده، بس الله پاک مونږ ته یو رزق چره کوي، د بچیانو یو خواري. زما نوم یوسف دی، د اصلي دا دامان ولسوالۍ اوسېدونکی یم. موږ دلته خپل کار کوو، په من کټ په من حساب یې چلوو، بیا چار څومره ځي روزانه وځي. موږ ډېر خوشحاله د دې دغه څخه چې دا پیسې د دې لاسه موږ ته راوړو. د کندهار د زراعت ریاست د کرنیزو محصولاتو امیر مولوي شمس الرحمن موسی وایي چې سږ کال په کندهار کې د 4300 میټریک ټنه د پنبې د حاصلاتو اټکل سا چې د کیفیت له لحاظه به هم ډېره شوي. ښاغلی موسی زیاتوي چې د کندهار پنبه د نورو ولایتو تر څنګ په پاکستان او هندوستان کې ښه بازار لري. په راتلونکي کې هم پلان لرو چې د پروسس فابریکې ورته د خصوصي سکتور له لارې وي که په دولتي هڅه وي ورته ایجاد کړو، او د بدیل معیشت په برخه کې چې کوشش کوو چې یو بدیل کښت وګرځېږي، او کوشش کوو چې انجه او پنبه یو مهم کښت بدیل معیشت په پار ترویج شي په ټوله ولایت کې. او همدارز د کندهار د صنایعو معدنونو خونې رئیس سرور آغا امانی په کندهار کې د پنبې د پروسس کولو لپاره د 24 فعاله پاپریکو خبره کوي او وایي پلان سته چې ایران، چین او ترکیه ته زموږ د کندهار پنبه دغه هیوادو ته په ښه کیفیت واستول سي. برعکس پنبه پخوا چې به د دانهداره پنبه پاکستان ته تلله، هلته یې په 600 کلدار ایمان ورسره نیول کېدی. خوشبختانه زموږ دلته چې د پنبې تولید ډېر سوی دی، همدغسې کارخانې ورسره ډېر سوي دي. اوس یې موږ در پاکستان دانهداره پنبه ګرانه رانیسو، یعنی سږ کال په د فصل په سر کې موږ 1100 کلدارې هم پنبه رانیولې ده، 900 مو هم رانیولې ده. اوس لږ راکښته سوې ده، 850-900 په شاوخوا کې ده، چې دا خپله در پاکستان در بازار لوړ دی. د دوی ته ښه ګزاره ورکوي، لکه څنګه چې تاسو وویله پنبه په نړیواله سطح هم د سپینو زرو لقب یې ګټلې دي. دوی دپاره واقعیت ښه بدیل د ټولو په حساب کښتو کېدلی شي، چې هغه نشه یي توکي دي چې آرام هم دي، اما ښه بدیل یې پنبه ده. خوشبختانه د دوی ښه ګزاره په کېږي، د پنبې تولید هم ښه دي، او په حساب هغه حاصلات ډېر ورکوي، د دوی ښه ګزاره په کېږي د بزګرانو. په کندهار کې د پنبو د پروسس د یو فابریکې مسؤول اسدالله له دې سره چې د خپلې اړوندې فابریکې د سږ کال کار څخه خوښي ښیي، تر څنګ یې د برېښنا د نشتون څخه هم شکایت کوي او وایي د برېښنا د نشتون له امله مو کارونه کمزوري سوي، ډېر کارګر مو بېکاره سوي. د مسؤلینو څخه غواړو چې د برېښنا د ستونزې حل ته جدي پاملرنه وکړي. دولت چې زموږ سره دغه همکاري وکړي چې زموږ برق دې برابر کړي، موږ ته دې برق پر وخت راکړي، نو انشاءالله چې موږ ته برق راکړي موږ نوره سرمایه ګذاري هم دلی کوو، بس موږ دغه غوښتنه ده. د پنبې په کرلو او حاصلاتو کې وروسته له هغه ډېروالی راځي چې د افغانستان اسلامي امارت د کوکنارو پر کښت بندیز لګولی دی. د افغانستان اسلامي امارت کوشش کوي چې د بدیل معیشت د پروګرامونو له لارې کروندګرو ته بدیل تخمونه په واک کې ورکړي.